په کوهات کې د فرقیز فساد د خورېدو هڅه شندکړې شوې ده او درې شرخوخیم نیولې شوې دي. دا خبره د کوهات ډي آی جی طیب حفیظ شیما په کوهات پریس کلب کې خبري غونډه ته کړې دي. ډي آی جی طیب حفیظ شیما ویل چې نیولې شوې ملزمانو د په کې ډي اے سیمه کې د یو دکاندار او په پنځلسم پېښور چوک کې دوه کسانو د وجلو او فرقیز فساد خورولو منصوبې اعتراف هم کړی دی. د خبري غونډې نه پس د کوهات ډي پي او جاوید اقبال مشرق ټي وي ته وویل چې نیولې شوې ملزمانو د ښار د اهمو شخصیتونو د وجنې منصوبو تابع هم کړې وه. ډي پي او زیاته کړې ده چې نیول شوي تورن کسان په تیرو وختونو کې په بیلابیلو پیښو کې هم ککړ وو. 6 ستمبر نه دا یو سلسله سٹارٹ شوی و. 6 ستمبر باندې کیسر عمران کې ډی اے کې په خپل دکان کې د پرچون دکان کې هغه ماخام منځنه باد ټارګټ شوی و. هغې نه بعد بیا 15 ستمبر تقریبا یو 9-10 ورځې بعد پشاور چوک کې ارتضا حسن او میر حسن جان میډیکل سٹور دی هغه کې ټارګټ شو. بل مین خبره ضروری خبره ده چونکه یو کمیونټی نه ایل تشیول کمیونټی کسان درې واړه ټارګټ شوی نو یو دغه سیکٹیرین ٹینشن پٹول ریجن کے دینا جو شو ہو جمع بھی ستنظیم یا صرف ایل تشریح ول کو ٹارگیٹ کی خوبیہ داخ کا رشوہ دے انٹروگیشن نہ کہ دوی ستنظیم یا س مذہبی مدرسے سر سے تعلق نہ دے بلکہ دشمن مونگ ورتا مرسینریز والے شو جرتیان ورتا ویلے شو پیسے باندھے یو کمیونٹی ہم بلا کمیونٹی ہم ٹارگیٹ کا بولو مقصد دا ہو جدلتا دا دوا کمیونٹیز پخلو کے سر ہو جائیں گی. د خیبر پختونخوا پسکو